دا یورور ته پوس کړی دی چې د قسم کفاره څه ده. الجواب د قسم کفاره خو مونږ ځای په ځای بیان کړی ده سوالات او جوابات نشستونو کې مو الحمدلله په درسونو کې هم او په سورة المائده کې الله سبحانه وتعالی دغه تفصیل بیان کړی دی. لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم. الله تاسو په دغه قسمونو نه رانیسي چې هغه ارادتن نه وي، ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان. خو په هغه قسمونو م رانیسي چې هغه مضبوط قسمونه یو تاسو ارادتن کړي. فکفارته اطعام عشرة مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر رقبه. نو که چا قسم وخوړو چې دا کار به نه کوم یا به کوم او به د هغې خلاف ورزي وکړه، نو د هغې کفاره دا ده چې لسو مسکینانو ته به خوراک ورکوي، منځنی خوراک چې انسان خپل اهل و عیال ته ورکوي. او د هغې قدر بیان شوی دی چې تقریبا یو نیم کیلو وریجې یا بل دې څه شی ولا ورکي، یا خوراک پوخ کی او غیر لس کسان راولی یا په لسو کسانو تقسیم کی دام سید، یا لسو کسانو ته جامع ورکول غریبانانو ته. دا یا مطلب دی اختیار، یا مطلب اختیار، یا یا یعنی چې کوم ستا مرضی دا وک. نو لسو مسکینانو ته خوراک، یا لسو مسکینانو ته جامع چې مناسب جامع نډیر گرانی نارزانی، یا مری غلام زادول. دا دری کارونه ای نو بدی که اختیار دی سی دریو که دا دریم چی کم دینو دا خونن سبا نکی گی غلامان و مریان آغشان نیشتی. نو پاتی دا غدوشو یا بلسو غریبانو لخوراک ورکه او خوراک را غلیخا اطعامو عشرتی مساکین. دلتی دنیو چی پیسی با ورکه خوراک با ورکه، یا لسو مسکران لجامی ورکه. یو سړی دی د هغه د لسو مسکینانو د خوراک اوس نه رسي، نه د کپړو اوس رسي. فصیام ثلاثة ایام، نو بیا درې ورځې روجې ونیسي. غوره ده چې درې ورځې روجې پرلپسې ونیوی شي، خو که پرلپسې ونه نیوی طاقت یې نه و د دغې، نو خیر دی دا جدا جدا هم نیوی شي. بله مسله د دویم اختیار دی. اول یو سړی قسم وخوړو بې مات کو څه وکړمه، دې درېو کارونو کې یو که د اجازت ته چې څه کې کوه دا درې کې کوم ستا خوښې کوم داسې نه وکړه. زما خو طاقت نه رسي، طاقت دې نه رسي. اوس دویمه مرحله هغه د درې ورځو روجو ده. زه بار بار دې مسلې ته اشاره کوم او سوسو پیرې مې بیان کړې م ده، خو بیا هم ډېرو عوامو ته دې مسلې پته نشتي. بلکې زه به غلو نه کوم چې دا بی علم غونته کې مولیان چې دوی تم د دې مسلې پته نشته، نو ډایرکټ سړی ته ووایي چې قسم دې مات کړی به درې ورځې روجې ونیسه. نه څنګه درې ورځې روجې ونیسه؟ د هغې نه مخکې الله یو کار ذکر کړی. الله وایي لسو غریبانو له خوراک ورکه، یا لسو غریبانو له جامې ورکه، یا غلام آزاد که، ته څنګه ته اول ورځې روجې ونیسه؟ فمن لم یستطیع، دا الفاظ دي د آیت، چې څوک نشي کولی د درېو کارونو کې یو کار هم نشي کولی، بیا دې درې ورځې روجې ونیسه. دا ول نسلی ته ویل چې درې ورځې روجه. اکثر د عوام وایي نه قسم نشم خوړه بیا به روجې نیوي. یعنی ټول ذهن کې داره چې کفاره د قسم هغه د درې ورځې روجې دي. درې ورځې روجې دا دویمه مرحله ده چې کله دغه درېو کارونو کې د یو وستیم نه رسي، نو بیا به درې ورځې روجې نیسي. والله اعلم. دا یو ورور تپوس کړی دی چې کله زه دوه پیرې قسم وخورمه نو کفاره به څو پیرې ورکوم او دواړه پیرې قسم مات شي. شلی دو قسمونو خوړو دواړه مات کړو، اوس به کفاره یو ورکې که دعا؟ الجواب که قسم په یو شي باندې د یو پیر نه زیات وخوړی شي نو کفاره یوه ده. یو سړی وایي په الله مې د قسم وي زه به خوراک نه کوم، په الله مې د قسم وي زه به خوراک نه کوم، او په الله مې د قسم وي زه به خوراک نه کوم. درې قسمونه شو، کفاره به څه ورکې؟ یوه. لیکن دا ټول یو شمارېږي. خو یو سړی دا ووایي زما دی په الله قسمی چې زه به ستا په کور کې خوراک نه کومه، بې قسم وخوړو چې زما دی په الله قسمی زه به ستا په کور کې خبرې نه کومه،
اگر که د کور د ټکه بګراغه یو شان خدا فعل جدا دی هلته وی خوراک بنه کوم دلته وی خبری بنه کوم وی خوراکی مو کو خبری مو کړی نو بده باندې دو پیری کفاره ده دو پیری پیراله ولې چې قسم جدا جدا دی وسره غوسه شي وي زما دي سل پیری قسم یې جبلانی خواله بنظم سل پیری د بسوش ماری یو یو کفاره بور کئی قسم پا دی مسلو کی الحمدللہ کما دوره چی ما کڑی دوره تدبر القرآن پر وجه کی و شعبان پا میاش کی ناغی کی سورة المائده کی قسم پا دی مسلو کی منگا خط تفصیلا خبری کڑی ناغا واوری غدیر فائدہ منی واللہ اعلم.